او زما ګل وطن یې وران کړو په بارودو زما ګل وطن یې وران کړو په بارودو زه د غیرو ارادو ذرې ذرې کړم زما ګل وطن یې وران کړو په بارودو زه د غیرو ارادو ذرې ذرې کړم او تړ مو اوښکو مې ګریوان رهي رهي کړو تړ مو اوښکو مې ګریوان رهي رهي کړو زه مجبور د غم چپو ذرې ذرې کړم. ډېره مهرباني. ما ښاغلي قیصر خان غمګین ته وطن د نظم نه مخکې یو وړوکی شان غزل عمر لما پورې خندا ټولې دنیا کړې ده عمر لما پورې خندا ټولې دنیا کړې ده زه لیونې وما یاري ده بې وفا کړې ده زه لیونې وما یاري ده بې وفا کړې ده عمر لما پورې خندا ټولې دنیا کړې ده زه لیونې وما یاري ده بې وفا کړې ده او ته تل پسرو شونډو خیرې زما د پاره کوې ته تل پسرو شونډو خیرې زما د پاره کوې ما په دې وچو شونډو تل تا ته دعا کړې ده ما په دې وچو شونډو تل تا ته دعا کړې ده زه لیونې وما یاري ده بې وفا کړې ده او داستا خاطرو کنیزوم پختون زړه لرما داستا خاطرو کنیزوم پختون زړه لرما معامله زه د پردو خپلو اشناستا کړې ده معامله زه د پردو خپلو اشناستا کړې ده زه لیونې وما یاري ده بې وفا کړې ده او د خو بدل کې به اوس بدو ته خود غاړک دما د خو بدل کې به اوس بدو ته خود غاړک دما راکې سزا علم مالو یا خطا کړې ده راکې سزا علم مالو یا خطا کړې ده زه لیونې وما یاري ده بې وفا کړې ده عمر لما پورې خندا ټول دنیا کړې ده د ټوله بازاري وا سود خپل نشته ده لګراو خیتا چا سره وفا کړې ده لګراو خیتا چا سره وفا کړې ده زه لیونې وما یاري ده بې وفا کړې ده او لګي د زړه په غوږو واوره تولاندوال سوایي لګي د زړه په غوږو واوره تولاندوال سوایي ما قیصر خان غمګین سپا سپا وینا کړې ده ما قیصر خان غمګین سپا سپا وینا کړې ده زه لیونې وما یاري ده بې وفا کړې ده عمر لما پورې خندا ټول دنیا کړې ده کړم به د خپل ملک خدمت تر څو چې زه جمدي یما کړم به د خپل ملک خدمت تر څو چې زه جمدي یما زه پاکستاني یما زه پاکستاني یما نو دا ملک مونږ په ډېرو قربانو باندې جوړ کړی دی دا مونږ د خپل زړګي په وینو آباد کړی دی مونږ یې بلبلان یو دا مو ځان لا چمن کړی دی مونږ د شنې جنډې نوم په دې ټول جهان خور کړی دی مونږه خپل دشمن لا د غم تاج ور په سر کړی دی نشتا زمونږ ثبوته مونږه انګریز پې ځواني کړی دی نو دوست لا یما دوست او خپل دشمن لا جنګیالی یما دوست لا یما دوست او خپل دشمن لا جنګیالی یما زه پاکستانی یما زه پاکستانی یما
مونږ په 14 اگست باندې جوړ کړی پاکستان دی مونږه بلبلان یو دا زمونږه ګلستان دی دا په مونږ د خپله ځانه خدای ګو چې ډېر ګران دی ځان با پې قربان کو دا مو تن دی دا مو ځان دی مونږه تل ګټلې د دشمنه هر میدان دی نو ځکه په مړانه مقایل واړه جهان دی نو زه په وطن سر ورکوم دی لا مړنې یما زه په وطن سر ورکوم دی لا مړنې یما زه پاکستانې یما زه پاکستانې یما دا زمون وطن دی مونږ د دې تکړه سپایان یو دا زمون چمن دی مونږ چغار کړو بلبلان یو مونږ د ملک دشمن لا هر ډګر باندې توپان یو مونږ د مرګ یری ګنا اصلي مسلمانان یو مونږ د موټي خورې نه د خپل ملک ور قربان یو مونږ لا کبلال حبش کلک په خپل ایمان یو نو مونږ یو ملک رونا کسندیان یا پنجابیان یو ملک باندې قربان یو کو پښتون یا بلوچیان یو نو مرګ سره تلو بکوم داسې لیونې یما مرګ سره تلو بکوم داسې لیونې یما زه پاکستانې یما زه پاکستانې یما نو دی زمون وطن تاسو په بد نظر کته نشي سترګې بتی وباسو چې جون لا بیا سترګې بتی وباسو چې جون لا جوړې دې نشي دی سمسور چمن تا مزاغان را ګډې دې نشي دا مشال زمون دې چرې بلتا بلې دې نشي لیک مو د غیرت دو یو لیک مو د غیرت دو یو تاریخ نروانی دی نشي یاد په ټول جهان یو نور په ګوتا پټي دی نشي نو زه اصلي پښتون یم پښتو کلم افغانې یما زه پاکستانې یما زه پاکستانې یما والسلام چې زمانه شوه د ټوپکو چړې لاړې دا چې کله ټوپک نه وی راغلی په هغه وخت کې هغه داسې لیکلی و او شوره اګټ پکې ټرکونه ریړې لاړې او په میلونو کې رواسته ټوکې جوړېږي په میلونو کې رواسته ټوکې جوړېږي د جولا د لاس مضبوطې خامتې لاړې او بل دا چې د کېړو رواج راګټ شو او تایروالې تیلهدارې پڼې لاړې او چې به مونږ یاران په یو سب کې ولاړو هغه میاشت د رمضان تراوی لاړې او محمد شیر چې په رقیب باندې یار بیلو ځکه سترګو نه اوښ کې رڼې لاړې شیراز شیری دې نه پس خپل غزل دی دا پیش کوم چرته چې وینم بیمار د زړه چرته چې وینم بیمار د زړه په خوږېدو مې شي پر هر د زړه ویسه چې داستا مینه کې شوم لیونې دومره به څوک نه وي لاچار د زړه وی کته نظر د مینې نکړې په ما زه به کوم پتا نظر د زړه وی هزار چې ورسي د بل زړه ته څوک خوري به ټکرې په هزار د زړه وی لیونې کېږي څوک به چا پسې نه وي زه لیونې به شم په دار د زړه یو ورځ به وویلی شي ټول عالم کې وي چې دغه و د ستا دلدار د زړه وی بیا به زه نه یم دنیا کې شعري په زړه به وي خوریم باد د زړه ډاکټر افتخار علي فقار دا ملمانه ټول زمونږ د سر ګلونه دي او دا پروګرام چونکې په مغموم سے باندې موجود نو دغه کتاب هم ډوبې ویلې وه خو دا نور ګران ملمانه زمونږ چې دي یو د نور البصر صاحب دپاره زما د سیمې او د سر ګل دی زما د سیمې او د سر ګل دی ډېر راته خوږ زما دلبر ګل دی د ډایرکټر د پیښور ریډیو ګران محترم نور البصر ګل دی او دا بل د سید میاں ولی شاه صاحب د پاره ما خو چې دې سټیج ته راځو نو زه په دې را بلم ستاسو په مخ کې خوږ اشنا را بلم
ډېر په عزت او التجا را بلم ورته په مینه هرکلی ووایې مایک لمیا سید ولی شاه راولي